چې چربي وواکې نو ته وایې چې دې کې ښه چربي اچولې ده دې نه بس قاون مو وڅښو دغه نه یو دوه چمچه وکړو نو خو دې ویل له که هغه څه لاړم ما مخکې ټېلیفون وکړو وارخطا به دا خو زموږ سره ژوند سره سمې خبرې دي نو به دې کې به چې کوم ځای ځان کښېنه نو ما مخکې ټېلیفون و په هغه ته مې شو په هسپتال کې یې دی که نه هغه ته ما چې دغسې حساب دی ما ته چې نه راځه ما هسې تکلیف مه کوه چې کوم صحیح ډاکټر دی ډاکټران دي که نه هغه 2 بجې ځي او چې کوم دی که بیا ګزاره کېده تر پیر دروازې پورې د پیر په ورځ راځي که نه بیا بس که داخله هم شي او دا